انا ورنو اول ددي طالب جان وایس میسج واري چې ماته نه اجازه غسه دا ابه دا غینه پس د یو څو خبرې کوم تاسو اول دا میسج واري به سره ان شاء الله خبرې کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بچا صاحب محترم څنګه کی جوړ خیر تکړه شپه ورځ مسافر په خیر دی بچان ما چاند کی دي تخپل خیر ملګری اندیوالان کی دی وبخه جواب مې له ګورسته درک بس ما رضا سے پختنه دی وکما ډیر راته ګران یې بس الله تعالی دې همداسې لاره هر وخت زه که څه هم زه طالب یم که نه تا په مخکې مې په موږ نیوکې کولې زه په هغو نیوکو ډېر خوشحالېږم موږ دې تا نه ډېر څه زده کړي دي اول زه شخصي ځان درته وښایم داسې نور ملګري الله تعالی دې همداسې ثابت قدمه ساته کوم شی چې خلاف وي ته وایې هغه نه موږ ډېر څه زده کوو بس کوشش وکړه د خپلې مبارزې نه شاته نه شې او څه خدمت دي هر څه خدمت دي موږ په سر دي چې ښه کېږي تر څو چې په دا خپله حقه لار روان یو غلطي ورکي هر چا کې ورکي ډېره په نه رایې وایې په پلار دی آفرین سه په مور دی آفرین سه چې تا ونته زوی راوړی موږ ورور یې موږ د سترګو تورې قربان دي سم بچا صاحب ډېره ډېره مننه خیر اوسې هر خدمت یې نو موږ ته ویلی شي ډېره مننه یو جهان مننه تشکر ستمدی اوسې السلام علیکم. مزدیر مانا بچا سے محترم ستا مگ غریبان ہوتا دمرا جواب را کئی پا دمرا مصرف شوئے تو کم کرنا ما تا پتا تا بڑیر مصروف ہم یہ و بس یقینی چی دزرون از دوا در تا کم دا مگ دا چو ملگری سیو کنا ولی چی آغا شان مثال یو خبر در تا وکم آسی دا مگ سا خلق کو دیر بات کردی دی دیر او دیر دا می پزر کیا چولی ما آغا دا خز زور می پا بار دا حتی تر مرګه پورې مې زور په بار ده او په والله بالله چې زه دا د تا لایفونه ګورم که نه چې تر څو به دا وینه تویږي تر څو به دا ظلمونه کوي یعنې ډېر څه شخصي زه ځان درته کړم نور ملګري به څه کوي ما شخصي ډېر څه دا زده کړه چې تېر په یېر تېر یعنې حتی د تا د خبرو دومره نتیجا دومره ګټه کړې دا ګوره بې فایدې نه دي که ته ځان ته دا سوچ کوي زه دومره غږېږم دا به بې فایدې چې نه د تا د دې خبرو په وجه دا دې لکه د ته چې دومره ښایسته خبرې ښکلې خبرې کوې والله هیڅ ما خپلو دښمنانو ته ټولو ته عفو کړې ده که نه عمارت خو ورته کړې وای زه نه غیر ما دا په زړه کښې ورته اچولي وو چې زه به یې والله که پرېږدم لکه دا ته دومره ښکلی صفا غږېږي په وطن دردېږي دغه شی په دې وطن دې موږ هم زړه بدېږي دې وطن ته الحمدلله بې تنخواه کار کړی ده بیا به م دې دغه ده اوس بې تنخواه دغه ده لګیا وي نه تنخواه شته نه ښه شته نه بد شته بې نه وروسته هم دا وطن په موږ نه حق لري د مور او پلار حیثیت را در لري وطن خو مور ده خو بس یعنې زه په سلو کښې سل فیصده زه صرف د تا خبرو جوړ کړی یم چې د انتقام نه د وحدت نه دغه نظر را ګرځولی څه وایم دا ټول د تا برکت ده چې د چا سره به ظلم نه کوو چې چا کړي دي خدای ته به یې پرېږدو الله تعالی دې ورسره پوه شي انشاءالله چې موږ یې پرېږدم الله تعالی خو یې نه پرېږدي خدای ته خو ورتګ لري چې چا سره سره کړي دي دا ټول د تا دې خبرو د پاکو سپېڅلو پاک زړه لرې که نه کله کله به طالبانو ته هم په غوسه شوې ډېر سخ به ورته په غوسه وې خو هغه دې حق وو ولې چې طالبانو موږ دا نه ده چې ټولې پرښتې دي ملایکې دي ډېر ډېر غلط کارونه کوي خو دا په دې اصلاح کېږي چې تاسې زه ډېرو شیانو ته تا متوجه کړی یم که نه لکه مثال تلاشي کښې چا سره خلکو سره برخود څه رقم سړی بس چا سره د څه تلاشي وکړي څه رقم وضعیت وکړي دا ټول د تاسې برکت دی بس خیر اوسې ډېره مننه ژوندی دی الله دې اجر درکړي مننه. ښه افغانانو دا خو د یو طالب جان خبرې دا زه د زه ګوره یو خبره کوم زه چا ته چمچګري نه کوم بعضې خلک دلته راپاسېږي چې تاسې د طالبانو خلاف استئ بعضې خلک راپاسېږي چې تاسې د جمهوریت د اشرف غني صاحب خلاف استئ بعضې خلک راپاسېږي وایي تاسې په لر او بر کښې ورور صاحب مهربانه نفرتونه خوروئ په پښتنو کښې بعضې خلک راپاسېږي یو رقم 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 نیوکې کوي خو الحمدلله زموږ نیوکه چې ده هغه به د اصلاح لپاره وي زه چې کومه خبره کوم نن کېدای شي په طالب بده ولګي خو سبا به انشاءالله زما خبره صحیح وي زه چې کومه خبره کوم کېدای شي زما په بعضو پښتنو بده ولګي خو سبا به انشاءالله هغه خبره په رښتیا ثبوت کېږي او بعضې خلک موږ ته راپاسېږي چې ته وروره وطن ته راشه او دا دې واغه دې زه هغه خلکو ته یو چلنج ورکوم یو د نر بچی دې در کښې راپیدا شي یو 50,000 ډالر دې د الله په رضا د افغانستان خلکو ته وباسي او ما ته دې یو واله کښې زه به انشاءالله همدې کابل جان ته ځمه او په هغه غریبانانو باندې
باندې به تقسیموم خو د ته بیا د چنل ورکوم چې زه تلی شم که نه شم تلی انشاءالله زه به همدې کابل جان ته ځم زه به همدې ننګرهار ته ځم زه به همدې کامې ته ځم انشاءالله چې دوه طالبان به را سره دسې خوا کې روان یي دوه به را سره دسې روان یي انشاءالله د همدغه کابل جان نه به انشاءالله چې زه لایب کوم همدغه موبیل سي همدغه ټول به انشاءالله ما سره یو ځای به وي نو دا مې په دې خاطر تاسو سره وکړه چې انشاءالله زموږ مبارزه رنګ را وړي الحمدلله موږ داسې په سره زه یو خبره کوم د مشورتیا په خاطر یې نه کوم ما ته ووایه چې ما خپل ځاني شپېته افغانان د پاکستان د مابسونو نه خلاص کړي آیا حکومتونو دا کار کړي دا د همدې مبارزې همدا ستاسې مشترکه کار دی چې زما غږ بدرګه کوئ او زما غږ مخکې رسوئ انشاءالله د حق اواز به اوچتو زنده باد دې ټول افغانان زنده باد دې هغه طالبان وي چې اصلي د افغانې مور د پښتنې مور نه پیدا وي او هغه په حقیقت کې طالبان هغه هېڅکله زموږ مخالفت نه کوه یو هغه طالبان دي چې هغه بې ادبي دي ډېره ډېره مافي چې د عزیز الرحمان د لاس نه وتي هغه موږ ته بد کمنټونه هم کوي هغه موږ ټول پېژنو هغه نه طالبان دي هغه د طالبانو په نوم باندې هسې یو نور خلک دي چې هلته غواړي چې زموږ په خپلو منځونو کې نفرتونه او یا موږ بل طرف ته ویسي انشاءالله زموږ د حق مبارزه به روانه وي په طالب به هم نیوکې کوو په نورو به هم کوو د نر غوندې کومه څوک دلې نه نه منې کولی شي او نه دا حق لري چې په ما باندې دا نیوکې وکړي مخکې مې په جمهوریت کې نیوکې کړې دي او په دغه طالبانو باندې کوم خو کارونه ته ښه کارونه ویم او بد کارونه دغه شان دي وروره دغه هغې په خلاف باندې یم چې تر څو پورې زه ژوندی یم انشاءالله زما مبارزه به روانه وي دا د طالب جان خبرې تاسو ته مې وړاندې کړي او داسې ډېر نه داسې نه داسې ډېر الحمدلله ما سره میسیجونه شته د طالبانو چې ما ته په شخصي کیسې ویلي الله تعالی دې زموږ په وطن کې امن سوله راولي الله تعالی دې نور موږ او تاسې د جنګونو بدبختیانو نه وساتي دا ویډیو.